السلام علیکم د پاکستان ټلویزیون سنټر په خبرناځي مسا شکربه لې هځلې پروګرام د نن خبر او د نن خبر کې د نن خبرونه یا خبرونه چې نن په اخبارونو کې چاپ شي وي یا غو چې نن روان دي هغه د موشریدي د مختلف اړخونو سره مونږ پاږي باندې په تفصیل سره وړاندې کوو په دې پروګرام کې زمو شریک کوو د خبر پښتونخوا ستر خبريال غلام د سګير صاحب غلام سګير صاحب ډیر عزت مړبان مننه دي لون سګر سه خبرونه خردند ټول او اخبارونه کرا انګريزی دي او اردو دي ایون که پښتو دي د هغه من هګلاینس کوم دی دا چې الیکشن کمیشن اف پاکستان باقاعده اعلان کړ چې د جنوري په اخیره هفته کې به د عام انتخاباتو کومه د تاریخ ورکړل شي به شکړه تاریخ غټاک نه نشي خو د ویل چې الیکشن به پدی ورسېږي منې په الیکشن کمیشن د جنوري په اخیره هفته کې دا یو ود ډیولپمنټ دی یو دا هغه شکوک او شبهات چې کوم متعلق چیر یو کال نگران حکومت راغلی او د دوه کال حکومت بکیو الیکشن نگی تقریبا دا شکوک او شبهات کافی حد پورې خاتمه وشوله او داغي به وځاحت کړي دی چې د دیمیش پوښتم تاریخباندی بعد د حلقبندو وبوري چې کوم نتایج دی هغه به باقاعده انونس کی ینه حلقاندی بابا قره پخپل خپل زویونکو غې چې الیکشن کمیشنوی چې دا د حلقره او پدی کې دغه علاقې شامل دي به په غوړه چې اعتراضات وي نو غوړه الیکشن کمیشنه پاکستان سره بجمه کی او به په دغه شنوئی بوښیږي د تاریخونو په غوړه نوټیسز بجریږي او په کوم کې کې کوم ممکن یا غزي کې بد تبديلې نه شي او دا رنګ په دیرشم نومبر باندې بعد با حلقبندو د عمل مکمل شي او به تاسو پته راشي د 4 روزو د نن انتخابات کولې نه شنه غ 4 روزه جتیری شي نو په 55 روزو کې تاسو تطهره 30 روزو چې کوم دی دا د دسمبر د میاشتې شوې او به څليريش روزو چې کوم دی دا د بلي میاشتې شوې نو دا رنګه تقریبا په آخره هفته کې بدوی اعلان کیږي ډیره خبره ده چې د سرخو د افواغان او د یو غیر سي یقیني صورتحال غباب چی او غ بند شو ستاسو خبره چې موږ کسه موبایل چې دا سیټ اپ چې د کال لراغله د دوه کال لراغله د چتر کومه پوری اکونمي نه ښه شي وي دا به مدکه شان ته پکېړټیکر شو دا عمل نه شوی دا به کیږي نو جمهوریت د تسلسل د پاره تاسو ته پته د چې انتخابات ډیر یو ضروری شه د یو کنټینیووس عمل ده چې بغیر د تاتل د انتخابات کیږي نو ډیره خبره ده چې دا انتخابات وشي د سره به یو خند دغشی خبر مهمه ترشی چې نوی حکومت براشي نوی سیټ اپ براشي اغي به نوی پالیسيانه ورکوول کې اسانتیا وي غیته اقتصادي پالیسيانه کې سختې فیصلے خستلوي او که خلقو ته ریلیف ورکوولې نو اغي به تبلګه اسانتیا وي مطلب داسې تیر حکومت چې وږي سره یو کال تایم و ولسمېشتې تایم داسې سره تایم و سره نو پاغي کې اغه فیصلے اغي نشوي کولې کمی چې سختې وي اغه سختې فیصلے اوس سر نگران حکومت وکړي داسې نوی حکومت کې راشي نو اریبا د ملک د پرمختک د لپاره خفه فصلیو کې زمو په خیال باندې د دا انتخاباتو د عامل اوسنجه تاسو وړه جمهوریت تسلسل دي او دا یو د خبرګی چې تاسو پته د دو 2002 دو کې کوم انتخاباته شاوې په 2008 کې خپل وخت پورا کړي په 2008 نه پس چې کوم لتا اوس ته پاتې ده 2013 کې خپل پوره کړو مېره 2013 والی اسمبلی چې کوم واغ په 2018 کې خپل وخت پوره کړو بشکره په ټولو وختونو کې وزیر اعظم خپل وخت نه دی پوره کړي خو اسمبلی خپل وخت پوره کړي تاسو ته دا هم پاتې ده 2002 نه پس چې د سېنات کم انتخابات کې نه هغه هم خپل غشپک شپ کالج کمیټه نیور هغه پوره کړي دا رنګه ده 2018 په انتخاباتو په نتیجه کې کوم پارلیمنت چې واغ په 2023 کې خپل وخت پوره کړو او زه دې پور کې دوه سره خو خدای دې چې را انتخاباته په وخت کې پارلمان مضبوطی دی وکاسل کې د انتخاباته په متعلق چې کوم دې لېټ کیږي کی. یعنی دا انتخاباته بعد نو یو روزو په ځای باندې یو قسم له شپږو روزو دا د 26 روزو د نه کیږي دا ری واډا دا دا, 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 دا چې تیری حکومت چې کوم هغه دتلونه مخکي د مشترکه مفادات په کونسل په اجلاس کې هغه د مردم شماری ندایګ نوټیفای کړه اونا تای جو نوټیفای کیدو سرا د نوې حلقہ بندو د ايني ځموري د چراغی تحت با انتخابات کیږي نو په دغه عمل باندې جکمن الیکشن کمیشن ځموري سي اوواس ولا اگر چې تاسو په صدر پاکستان د 2 نومبر یوه تاریخ هم ورغړلو خو غوډول چې د حلقہ بندو د عمل نه مکمل شوه او تاسو په د دې باندې دی وخت کې په سپریم کورت کې ریټ هم دایر دا کړل شوی دی د سپریم کورت بار اسوسییشن له خوا او د منور مختلف سیاسي جماعتونو لاره ګورې یو میس تایم پکې فرق راغی یو نارال لسر دریمهشت رال دریمهشت فار کرغه خو دې کې دا د یو قانون چې کم دغو قانوني تقاضا چې کومه هغه دا و چې دې چې ډیلیمټیشن دا نوی حلقه بندي چې نوټیف نوی <تصفح> نو مردوم شماري چې نوټیف کړه نو دا ری نه پسدارو مسالې راتلی چې اخور نو به ورځې دي د ښه ته دا د خلکو د سیاسي جماعتونو ډیر لوی دغه چې موږ سره په 2003 اویل چې کوم مردم شماری شوی و په 2017 والا 2017 والا پاغي باندې داغي اعتماد نو دا. نو دا نوې مردم شماری چې هو شوو نو په کار د دې چې هم د دې مردم شماری لاندې د انتخاباته وشي ټیک توب دو دریمه چې انتخابات لید شو خو د رایا درستا پدغه باندې مصلحت په تور باندې مونږ دا او ايني تقازه اوسم زده وایمه چې موږ کده چې په نوی ورځو کې د ايني آرټیکل 48 سب سیکشن 5 ته په پاکستان ته د اختیار حاصل لږه بعد د تاریخ ورکول شو چې څنګه دلته د حلقو نو عمل لغ شروع پارلیمنت او حکومت ته کړو نو دې وینا یو خوب غټه خبره ده دا, دا. ا چټولو سیاسي جماعتونو سه واي پی ٹی ائی چکم د داغي حمایت نه کړې غوې پیاړتې زار کړل بلکې بدر د ویلیام وی چر د نمبر کې انتخاباته وکړو خو نورو ټولو سیاسي جماعتونو ویلی چر کماسکه مغا فوګاني یا غیر یقیني صورتحال چې کومه ختم شول بالکل د هیڅ شک نشته ټک شو د انتخاباتو د عمل چکم د دې کې اوس دوکه د خبر پختونخوا هم په شمول په ټولو ملک کې تقریبا 166 سیاسي جماعتونو دوکه د الیکشن کمیشن اف پاکستان سره ريجستره دي دا سیاسي جماعتونه باقاعده سیاسي جماعتونه منګه وګور تقریبا ټول سیاسي جماعتونه یو قسم نخبل انتخابي مهم شروع کړل تا ستا پد جماعت اسلامي دل ته درور زده نارو کړل په پیښور کې عوامي شل پټي خپل ورکر کنشنس شروع کړی دي څنګه په پاکستان کې په پټي هم چې سلام تاسو پام راوګر جو ما چې پرون داسو ګورې چې مریم نواز او شاباز شریف هم ایمیډیټلی مطلب لندن ته لارد پاغي باندې امداد غته چيکړه او د شموګونو شریف سرداراتو لپاره د 31 اکتوبر تاریخ چي کمنه غو او 21 اکتوبر 21 اکتوبر ساري 21 اکتوبر تاریخ ورکل شو نو د هغه د وجنه دغه انتخابی عمل کو ټوله سیاسي جماعتونه راضي او د سیاست ډیر د انتخابی سیاست ګډې راجبه سيزي هغه جماعتونه چې د یو بل اتحادي بیا په یو بل ټکوڼه شروع کی دا سيار ټکوڼه چې کمري دی لاله والا پرور چې په ځخه اصل کې ایشو دره یوټیوب کې ستاسو اړ کليپونه پراته یې نو تا ته وخه یتي تا خو ترکل د دې سياسي مشر صفات کړو تعریف یې کو اوس څه کم نه دا وايي دا خبره ده نو سياسي جماعتونو ته هم ټکم ا کوڈ اف کنډاټ د غی خیال ساتل په کار دی ټول هغه خبرداراله الیکشن کمیشن اف پاکستان د ټولو سي سي جماعتونو نه د 28 سپتمبر پرې کوڈ اف کنډاټ چکه مې ورته چیرې تاسو په خیال په انتخابی اصلاحاتو کې څه څه سيزونه پکاردي چیرې نو یو شفاف یوو انتخابات بروخ پکاردي دیم څه چکه نه انتخابات دې کول پکار شفاف انتخابات کول پکاردي او د دې وخت کې الیکشن کمیشن اف پاکستان د خیبر پښتونخوا په شمول ټولو څلورونو صبح چې فاکټريسته یو لیټر کړه دې وغو ته ویل چې چيف کمشنر اسلام‌آباد ته چېرې د انتخابی عمل د لپاره تا سختل تیارې چکم دې انتظامی له حاضر چورګي ځکه چې په دې انتظامی عمل کې باندې نمبر 1 او استادان د ټول نزيت لګې چې دا په پولینګ او عملوي پرزایډینګ افیسر دیم غټه ملابه چې کومې د خیبر پختونخوا یا د ټولو صوبو پولیس لګي او څو پرېلاده فیصله ده چې فوج به وي کنه به خوزت امکان ده چې فوجیان به وي او څو پرمات د الیکشن کمیشن په پاکستان سره وګ ناروول چیرته د پولینګ سټیشن کمزې چې پولینګ بوت د غیره باربه یو فوجي اهلکار چې کوم ده هغه ولاړ دی دا اوورل سټيشن د خو زوبم ګاورټی پال کې خطبه تمرګه د پاکستان د پارا چرمده وېس زړلکی سره د خیر سګالی سره جذبنې در غلوغه د انډیا او انډیا دی وخت کې آ... په کناډا کې کی تاسو پټه وا ابلورس باقیده هغه قبول د کناډین حکومت له خوا داد شوي چې پرزیدنت جسټن پرو جسټن سټروډ چکم دی هغه کناډي چې کوم وزیر اعظم هغه باقیده او وللی شهر نوم خو هغه باندې غست خو هغه د ولیک دل چې کوم من سک چکم ده دلتا کینیډین سک چکم ده هغه وجلې شوی ده پاره کې د انډیا را انوالد او باقاعده هغه وی د او وی چکم سفارتی املاوه هغه واپس لګلوا به تاسو پته دول سنگ یو بل سک چکم ده هغه وجلش ټیوررس په کینډا کې ندی و جنا التبه د ست پته د انډیا د ساید نم پاګوی پرشر را لې او را ل یورب چې کوم هغه د کناډا سره ودرې ځکه چې تاسو د چې امریکا شوله برتانیې شوله فرانس شوله د ټولو د کناډا حمایت کوي چې چرهم انډیا تبددي خبر اجازه نت ورکړي چې هغه هغه خلک چې د انډیا مخالفت دي هغه په کناډا کې اوسي د غويده وجونو لپاره چې کوم نه دراډ لارې کوشش نه وکړي انډیا کې کوم ګورو داږي په تاریخ کې نو سپیشلی د دغه ګورمنټ چې راغله د موډي ګورمنټ چې راغله ده نو مزبیہ کلیه تنه د پار از مکه ډیره تنګ کړي شوې ده ټیک ده ټیک شوي په انډیا کې دنننا ټیک ده اوس حالت د هڅ ترور او سیده چې د انډیا نه بهر هم چې کوم خلک لاړه د دې د ير نه د دې د خوف نه چې کوم او تخته دل نو هغه خلک هم ا ووجه شو دن دن دا دول سنگ چې د پ کال 2019 کې د انډیا نه په ستريقه باندې فارشیو فارشیو البته د باندې ټیک تکې سونهشته دي خو تاسو د انټرپول انټرنیشنل پولیس چي دي دا غي په ذریعہ هم راغوخته شي دا چې تاسو کوم دغه را شروع کړه نو دا یو حق عمل نه دی او دا د مودي حکومت چي دي اغه اکستریمست مایندسټ چي دي اگر اخکر کوي چې د مطلب نه مذهبي اقلیتونو دای برداشت کووي شي نسیا سي مخالفین دای برداشت کووي شي نو عمک کار زمنګ سره پد کشمیر کې دغه وک مقبوزه کشمیر کې چې کوم دغه آئین کې کوم ترمی مقود خپل ملک 70 چې کوم او 70 نو مطلب د یو اکستریمست دغه دی پالیسیز دی او د با د انډیا د پروم سخه دغه ثابت دي ټک د پاکستان مخالف هم بلها خلک تاسو پته اغه وسی یلته تحریک خوب به هغه ته په انټرنیشنل رولز او دغه تحت بتاغه کې بل تده انډیا چې کومه ده د خپل ځان مخالف आवाज او رضوت بيخي تیار نه دي او کومه ده لته وګورو انډیا یو خو د کشمیر سیاستم تابع انکه تاسو به دا تا هم پته و چې په لاهور کې د طبقه یو د ماکشه په واقعا غاړی کې چې شو با باقاعده دغه ټول هرڅ چې کوم دی هغه د انډیا د هغه زیره کنټرول کړی د کراچۍ کیون الته تر هغه رای کومه کاروایی شو بلوچستان کې بلوچستان کې خوبه داوی نیغ پنایغه چې کوم علیحدگی پسند تحریکونه د هغه بعد افغانستان د لارې باقاعده سپور سپورټ کوي د لو داخله په افغانستان کې باقاعده ساتلې کېدل نو د تغیر پر انډیا خو ډېر عجیب حساب کتاب دیار انډیا ګور خپل کوم هم سای سره کوم گاونډي سره داغه تعلق کغه پاکستان دغه چاینا دغه نیپال د ایون سریلانکا سره هم سره داغه تعلق نه ده چې دا وګه مغه تېریکو پاره کې د انډیا کردار ډو ولو هم ډیم سپورت کوولو هم مغه لایې پسند تېریکو سپورت نو انډیا چې دغه ریجن کې د امریکا د پولیسمن د رول ادا کولو یو د مطلب چې ځان له یو دغه کډو چې ځبد دی ریجن یو پولیس مینه ما ځبد دی کفلان کیته مچاله کته د قوا ته د امک او ته د کول شي ته د نشي کول نو امک پالیسیز دی امک سوچ ته چې کم لاندې عقیده کارونه کی لګی دی بالکل ډیر مهرباني غلام دسګی سب من سره د درې نورم خبرو نو نائب چکم ده تاسو ته پته د سپریم کورت دغه فیصله چکلا کله دمر داولې شوه دغه په نتیجې کې دغه کیسونه په خبر پختون خو کې 134 کیسې سکولاو شو او دغه رنګ خبر پختون حکومت په پینشن کې د اصلاحاتو لپاره باقاعده ستراتيجي ډیویلپ کړی دا اگر چې هغه لا تر اوسه په پوره منځوري نه ور کړل شوی خپل قربا له حضرت اجازه تور کوي د الله په امر